پښتنو درنو مشرانو سپینګرو ځوانانو دمو او پیغلو بچو زه تاسو ته ټول ته مخاطب یم. زه دا یو خبره کوم چې موږ په دې ریاست کې پاکستان کې د تیر پنځو کم او تیاو کلونو اوسېږو او د دې جوړښت سره سم زمونږ مشرانو باچا خان بابا ولی خان بابا او د هغه ټولو ملګرو همیشه دا خبره کړې ده چې دا پاکستان چې دی دا یو کثیر القومي ریاست دی په دې کې قانونه اوسېږي. پاکستان اله دی چې دا کې پښتون دی پنجابی دی سرایکی دی بلوچی دی او سندی دی او دا ځان خپل تهذیبونه لري او دا پاکستان لا نه و او دا قانونه وو نو چې جوړ شو نو زموږ مشرانو ورسره ټیک ټاک منلی دی موږ هم د دې پاکستان اوسېدونکو یو. که تاسو وګورئ نو د ورځې اول نه باچا خان بابا ولی خان بابا د هغې ملګرو زموږ قامي مشرانو ټول ور دا خبره کړې چې بھائی دلته کې کم کام له خدای پاک کم قدرتي وسایل ورکړي دي هغې باندې د هغه کام حق دی اوله ورکړي. خو دلته همیشه کله د ون یونټ په نوم باندې کله د اسلام په نوم باندې کله د پاکستان په نوم باندې ټول عمر زموږ وسایل چې کوم دي که هغه موږ له خدای اوبه راکړي دي که بجلی راکړې ده که معدنیات یې راکړي دي نور ډېر سیزونه یې راکړي دي. تماکو دي زمونږ تماکو د پاره وګوره تماکو فصل دی او د فصل نه ایسته هغې له ټوبیکو بوټ جوړ کړی حالانکه زراعت دي یو کیش کراپ دی د پښتنو هغې هم رانه اخیستې دي. زموږ غرونه د کرومایټ غرونه دي زمونږ زمونږ د ماربلو غرونه دي دلته کارخانې نشته کارخانې هم رانه ټولې وکړي بجلی دلته ده را مټیریل دلته دی مزدور دلته دی او زمونږ مزدور هم ځي پنجاب ته زمونږ را مټیریل هم ځي پنجاب ته زمون بجلی هم ځي پنجاب ته او دلته زمونږ ټولې لارې د ترقۍ مونږ ته بندې کړې په دې زمونږ مشرانو ټول عمر خبره کړې ده او ټول عمر یې دې لپاره جدوجهد کړی ده ټول عمر د دې په بدل کې په د کفر او د الحاد او د ایجنډا او د غدارۍ د هغه پرې لګېدلي دي حکومتونه پرې لګېدلي دي. اوس تاسو وګورئ چې د تېرو شلو کالو نه او بیا خاص کر د تېرو کال نه زمونږ دا صوبه چې ده چې هغه خدای سره کړو هغه رانه اخیستې اوس هم وچ دي. تاسو وګورئ په دې ټول پاکستان کې خیر خیریت دی دا موږ سره په دې گاونډ باندې د اباسین باندې پول دی په دې موټر وے آپ له اټک دی او دې پله ثواب ده په دې اټک کې نه څوک پولیس والا مړی نه چا کور ته څوک ډاکې غورځئ نه پکې دماکه کیږي او نه پکې څوک د چا نه بتا واړي. دلته وګورئ ثوابه بتی پیښور ټول د بتو مرکز دی جنوبي اضلاع سوار ټول په ټوله صوبه کې بته داسې کلچر دی چې په وزیرانو وزیر اعلی مطالق عمل خان وایي چې زموږ وزیر اعلی بته ورکوي زموږ اسد قیصر بته ورکوي زموږ شاهرام بته ورکوي دې د هغې خبرې تردید هم نشي کولی دومره خو تکړه دي. نو پښتنو ظلمو ته زه خاص کر دا وایم پښتنو پیغلو بچو ته زه خاص کر دا خبره کوم چې کم از کم دا یو سوال په ذهن کې ونیسئ چې موږ خو د دې پاکستان برخه یو که نه موږ چې د بل ځای نه خو نه یو راغلي که نه نو چې په دا ټول پاکستان کې امن دی په لاهور کې امن دی فیصل آباد کې امن دی پنډی کې امن دی موږ سره په دا گاونډ پاټک کې امن دی دا دلته ولې امن نشته موږ څه چل کړی دا مسله څه ده چې تاسو موږ په نښه کړي یو وسایل هم رانه اخلئ تاریخ هم رانه اخیستې دی ژبه هم رانه اخیستې ده کلتور هم رانه اخیستې دی چې خدای پاک سره کړي دي هغه هم رانه اخیستې دی نه په خپلو سیندونو خپل اختیار لرو نه په خپلو دریابونو خپل اختیار لرو نه په خپلو غرونو خپل اختیار لرو او ټول پاکستان کې موږ در په در خاورې په سر ټوک ډوډۍ پسې ګرځو شتمن خلک یو خدای مالداره پیدا کړي دي او تاسو غریبانان کړي یو. تاسو وګورئ زموږ پېښور سره یې څه وکړو پېښور زموږ مرکز دی او که تاسو چا ساینس ویلي نو په ساینس کې ایټم ایټم په ایټم په نیوکلیس کې پروټان او نیوټران پراتی او دا دغه چې دا الکترون چې دا داسې په آربټ کې ګرځي خدای دا پروټان او نیوټران په زور باندې ګرځي زموږ نیوکلیس یې مات کړ پېښور په تېرو لس کاله کې دې صوبایي حکومت پېښور له سیرا روانه کړه. اول خو چې پېښور ته وردن نه چې سړی وږي نه قبر ته راکوز شم بی آر ټي د پېښور په بی آر ټي د پېښور سیرا روانه کړه سړی پکې ګرځېدې نشي. یونیورسٹی روڈ زمون د ټولو نه لوی تجارتی مرکز په پېښور کې یونیورسٹی روڈ لوی لوی شورومونو په ګاډو د ټول پاکستان نه به خلک راته ګاډو اغوستو هغه ټول د پتی د یاري وتښتېدل او څه د بی آر ټي د وجې نه د هغې هغه لوکې دغه چې کوم دی هغه مخې روان شه پته پکې نه لګي
او د کمپیوټر اجیګول پلازا کې به لوې لوې کمپیوټر د کمپیوټر ټول پاکستان نه به خلک هلته راته کمپیوټر وغوښتل اوس په هغې کې اجلاګان دي اجلاګان پکې ډېره وي کمپیوټر بزنس ته نه لږ کوو اجلاګان پکې ډېره وي دا دې تېر صوبایي حکومت په 13 کاله کې پېښور روان کړ تاسو وګورئ پېښور آیسولیټ کړه ځان لې کړه موږ د لارو خلاف نه یو ملکنډ ډیویژن مردان سوابی دا یې په دغه موټر وی باندې وتړل د پنجاب سره او اسلام آباد سره جنوبی اضلاعی تر لکی مروت پوری تر بنو پوری دا ټولې اترل په حق لامانده پنجاب سره و اسلام آباد سره پیخور ځان لگه دا پیخور که ټولې معاشی سرگرمه ختم پیخور دا خار نه چکنده دا ترر دا خوف یو علامت جو کرده پا دنیا کې دا بغداد و دا کابل نباد چکنده نا پیخور میو خار رو آسی بیسا نه جنگ شتا نه سو مسئله شتا نه سو بلا خبر شتا او موږ پښتانه ټارګټ کړو نو موږ له پکار دی چې موږ د پاکستان د حکمرانانو نه په حیثیت کام دا یوازې د عوامي نیشنل پارټۍ د پی ټی ایم یا د پی ایم ای پی ذمهداري نه ده چې د پښتنو خبره وکړي پښتنو خبره موږ په پاکستان کې اوسو موږ د پاکستان منلې دی موږ پاکستانیان یو موږ د پاکستاني څه یو خو موږ داسې ګڼي چې موږ ته نه پښتانه وایي نه راته مسلمانان وایي نه راته پاکستانیان وایي او موږ په لوی لوی عذاب کې دا خبرې چې موږ نه کوو د یره کوو نو خو مرګ به راځي که نه دا مخ خو یو وټل حقیقت دی تا خو هر چاله راځي او که په دې خبره یو پښتون مړ شي چې د خپلې خاورې خبره کوي د خپل کام خبره کوي د خپل وطن خبره کوي د خپلو وسایلو خبره کوي او په دې یو پښتون مړ شي زما په خیال دا خو د عزت خبره ده دا خو د احترام خبره ده دا خو د خفګان خبره نه ده نو زه ټولو پښتنو ته دا خواس کوم چې مهرباني وکړي په حیثیت ته کام راپاسي او د دې ریاست نه دا تپوس وکړي چې هر ځای کې امن دی هر ځای خوشحاله خوشحالي ده په پاکستان کې نه موږ کوم کفر کړی موږ کوم ګناه کړی